बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। डियर स्टूडेंट, मंग पर एक्सेल के द पेज लेआउट के टेंथ कलर पॉइंट और इफेक्ट चूदा खमु को डिटेल वैल्यू नन मंगो चेयर मंग मार्जिन संग और कल को स्पर्श कर दीजिए अग्नि की तार से डेटा एंटर लगा स्पर्श करते हुए चेयर सीरियल नंबर नेम फादर नेम क्लास रिमार्क्स वो सीरियल नंबर परस करे तावर कुछ वन और द वन दे दी जगनी फोर लाड़े सीरीज भी दे जगनी माना क्लिक को दा सीरीज शीशे का पहल का बेदे दी जगनी क्यू लिखो चीरा ए दे बी दे सी दे डी दे ई दे एफ दे जी एच आई जे के एल او دا شو امدادی نمونه ولید دې جگنی کې د بل سنوم ورکو چې دا ستا سره چې شې شو ځان دې سنوم ورکو چې ار سنوم ورکو ول غاړي په کلاس کې دلته ولې کو چې رستا سره 1 دې 2 دې 3 دې 4 دې 5 دې 6 دې 7 دې 8 دې یعنی چې په کوم کلاس کې ستا سره سي ا کلاس تاسو چې شې کې یو قسم لا اډې کوي بیا په ریمارک سیدی ځګنکو ته فرض کړئ چې متنې لیکم دا زموږ سره شې شې شو دا ز ما یو ټیبل ډرا کو دل ز سم کلر ورک ما چې را موږ ته لګو په صحیح انداز کې ښکاری چې موږ ته محسوسیږي دل و کلر ورکی د سی کلر یعنی وایټ کلر مو ور کله دې چې دا کم سایز دا سایز فرض کړئ زه به مشه لګی چې شې کومه आट कम ग्यारह बजे बता चीज़ें शीशे कम परस करे दामा 14 किलो। हाँ उस बता सुला से पेज ले आउट का तो पेज ले आउट के बल दे जमंग सर मार्जिन चिकल मंग उस मार्जिन और को बदी जगह को जमंग सर यो लाइन राश इंदा मा क्लिक को गोरा और पदी बने जिस संग क्लिक को कमा जमा सर दा दे लाइन रा ले चेर स्टार्ट एकदम दिखाई दी नो द पेज ने दे तरफ तम हिसाब आती दा दे तरफ तम हिसाब आती दा और स्टार्ट चिकम मार्जिन दी अगर इच्छे दी हाँ दिन अलावा दम नंबर दाखल का कुस्त नॉर्मल कवल वाले आजमिंग सर नॉर्मल अंदाज की रख की लेकिन दिए उस्ताद सो प्रिंट प्रीव्यू को रिंता सो पता हो लगी चीर दा वस्ताद सर उस संग प्रिंट की गई प्रिंट तलाश है पर प्रिंट चीर न दिव्यू को रिचीर दे दिस मासर कम हम प्रिंट प्रीव्यू दा आगे इस मासर पर दिए अंदाज की राजी बिया तासो लाड़ सी पेज ले उठा पर पेज ले उठ की तुवे चीर जो फवाइड बान कवल वाड़ पदी से संग तासो क्लिक को कोर उस पदी जगन की दा रिमार्क्स चिकम टिकी दीदा बस तासो सर उस पो दा की नाराजी पदी प्रिंट एरिया बान तासो चलो कई सारी पाइल और पाइल के फ्रेंड नगोर उस दी जगन की चेकम रिमार्क्स स्वागत है जमीन सर शीशे शो काट शो आप बल पेज तक ले दा रिमार्क्स पर बल पेज के रा गले नो दा जमीन सर शीशे दे आ मार्जिन दी या दा ना इलावा तो चेहरा नेरो कवल वाड़ نګوره په دې انداز کې به شي بیرته تاسو فایل ته لاړ شئ په فایل کې فرینډ ته دا به ستاسو سره په دې انداز کې راځي ښه د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه اوس د خپلې مرضۍ مطابق په دې کې څه کلر څه مارجن شي هغه زه سیټ کړم لکه اوس دلته وګورئ د ټاپ نه ته څومره سپیس پرېښوستل غواړي ته وویل چې یاره ون زه سپیس پرېښوستل غواړم د لپ نمبر 25 د رایټ نمبر 25 هډر 3 فوټر هم 3 او باټ هم چې دی انداز موږ سره شي 5 او دا تاسو شي کوي اوکے کوي وو شي تاسو څنګه پرنټ تلاړ شي خیال کوي ګوره زموږ سره دا لیکل موږ بره کلی دي ځکه زموږ سره سپدې انداز کې راځي دا زه لګم بارا کوم چې را تاسو ته اندازه او شي کنټرول ایکس او دا مدل تا کلیک کو شي کنټرول وی یا دې ځای باندې مې کلیک کو شي کنټرول بس وشو بیا به تاسو لاړ شئ اوس مارجن ته په مارجن کې راشئ دې ته اوس دې له خپلې مرضۍ مطابق ته وویل چې را دام دې ما سره زیرو شي دام دې ما سره زیرو شي دام دې ما سره زیرو شي او دام دې ما سره شي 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 زیرو شي اوس چې کله تاسو لاړ شئ فایل ته کې پرنټ ته لاړ شئ نو ګور اوس په دې ځای کې تاسو خیال وکړئ ما چې کوم مارجن ورکلی هغه مارجن دې ما سره شي شي زیرو کله دې ځای کې تاسو خیال کوئ چې کوم مارجن ولا ورکول زه غواړم هغه مارجن یې زما سره څه شی دی یو قسم لا بیا ته دا نارمل ته اړول غواړې نو نارمل ته ځي ښه د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره اورینټیشن
اورینټیشن او زمنګ سره د یو پورټریټ دی بل زمنګ سره لینډ کې لینډسکیپ دی دا کوم چې سیده پاڼه ده دې ته پورټریټ وایو چې کله ته په دې باندې کلیک وکړې نو دا پاڼه چې دا ستاسو سره چې شیشې یو قسم له پراته پاڼه شي ده سره نو دې ته لینډسکیپ وایي لکه اوس خیالو کې زمنګ سره دا پاڼه چې شیشې شو هغه سره اوږده شوه په دغه دګن نه تاسو چینج کول نه غواړي نو په دې جګن کې دا دې رالی پورټریټ ګوره دا زمنګ سره پورټریټ شو او دا زمونږ سره شیشه شو لینډ سکیپ شو په دې ځای کې هغه مارجن ته ګورئ دوه چې کوم موږ مارجن ورکول ګورئ دا زمونږ سره یو مارجن شو دا زه بیرته لینډ پورټریټ کوم چې موږ ته اندازه کیږي بیا دا زمونږ سره نارمل شو بیا دا زمونږ سره وایټ شو بیا دا زمونږ سره شیشه شو نیرو شو او بیا دا زمونږ سره کسٹم مارجن دی چې اوس د خپل مرضي مطابق موږ دی له شیشه ورکول غواړو ګور دا دې طرف ته راځي کنه بیا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو ګوره چې تاسو کوم طرف ته د ټاپ نه پرس کړئ زه وایم چې د ټاپ نه زموږ سره شیشه شي زیرو شي اوکے کا ګوره دا شیشه شو بره لاړې اوس په دې ځای کې بیا کلیک وکړئ مارجن دا فوټر چې دی نو دا تاسو شی کوي دا تاسو زیرو کوي بیا تاسو شی کوي ساری دا ما فوټر وګوره هیډر بس زیرو کړو مارجن په مارجن کې زمونږ سره یو هیډر دی بل زمونږ سره شیشه دی فوټر دی دینه بل اکبر اور خو زم دا بچی شه کوم اوکے کوم خو موږ سایز ډیر غنتی هاي سیوا ور کوم ها نو دای زمونږ سره یو قسم لا هغه پیج سیټ اپ دی چې تاسو په څه انداز کې تاسو کول غواړئ پیج لیوټ نمبر د حقیقت د غزینم کې بیا د دانه علاوه به زمونږ سره سایز لکه اوس دا کوم لیکای چې ته کول غواړي دا ته په 4 سایز باندې کول غواړي ګور زمونږ سره دا لک شرنګ پنت کې شو ته وی چې را داز په 10 چې د تصویرانو چې کم کاغذ دی ګور زمونږ سره مزید ګور یو پیج 2 3 4 5 د مختلف قسم کې پیجونه زمونږ سره دلته چې شو رال 13x18 انچ باندې کول غواړي یا دغه نه علاوه ته وی چې را زدا په لیټر سایز باندې کول غواړم په دې لیټر باندې کلیک وکړه نو دا به زموږ سره مارجن شي دا زموږ سره پیج اصل کې هغه پیج سایز دی یو لیکل د سړی روغ دی په لیګل باندې هم تکولې شي دا زموږ سره اوس لیګل پیج شو نو دا زموږ سره چې شي شو هغه سایزونه شو بیا د دانه علاوه د دې ځای کې سورکلې چې سیټ پرنٹ ایریا کنه دا موږ آلریډی دا ځګن نشې شي کدا موږ کلیر کوس اوس ته چیر په دې ځګن باندې ځکه کلیک وکم دا بار د ما سره یو پیج پاتې شو دا لاندې شي د ما سره بل پیج شي نو په دې بریک باندې تاسو کلیک وکي او دلته و چې انسرټ بریک پیج بریک په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکي نو ګوره زموږ سره دا ځان نه پانه شو او دا زموږ سره ځان لګ پانه شو تاسو سپرینټ پریویو ته لاړ شئ نو تاسو ته پته ولې ګوره دا تاسو سره ځان نه پانه شو او دا چې دا تاسو سره ځان لا پانه شو بیا د دغه نه علاوه دا بیرته ته دا ریمو کول غواړي په دې باندې کلیک وکړه نو ستاسو سره بیرته ریمو شو بیا په دې ځای باندې کلیک وکړه چې ریسیټ آل پیج بریک بیرته دغه کیږي بل د زمنګ سره بیکګراوند اوس دلته څه بیکګراوند ورکول غواړي بیکګراوند هم ته ورکول شي لکه اوس دې ځای کې مختلف قسم کې بیکګراوند دي لکه اوس پرس کړې موږ وشي زمنګ سره دا زمنګ سره شیشې شو بیکګراوند شو یا د دغه نه علاوه ته اوس دا بیرته ډیلیټ کول غواړي په دې باندې کلیک وکړه بیرته به ستاسو سره شیشه شي ډیلیټ شي خو دغه پې تاسو نه لګول غواړي لکه اوس دې ځګنې کې زه وایم چې یاره یو دا د علام اقبال فن یونس علام اقبال فن یونسټۍ والا دا چې کوم مونوګرام دی فرض کړئ زه وایم چې یاره دا پې زه ولګوم څه شو علام اقبال یونسټۍ والا خساري دا بل یو مونوګرام دی نو امونه علامه اقبال والا دی نو ګور ادم ته تاسو لګولې شي بیرته ډیلیټ کول غواړي بیرته هم ډیلیټ کی بیا دینه علاوه پرنٹ ټایټل لکه اوس دې ځین کې تاسو هغه ټوټل چې راو چې را پیج مارجن سونه ور کول پیج سون لینډ سکیپ اخلي پورټ سکیپ اخلي 100 کې ایڈجسٹ کې لکه اوس کوته د دې د سایز سیوا کې مستاسر بدا لیکای چې دا نه به یو قسم لسا سره د کیږي ایڈجسٹ کول غواړي چې څنګه ته ایڈجسٹ کول غواړي ګور ساسر چې شې شو اتوماتیکلی دا د پیج ترالي بیا پرنٹ ټایټل او بیا په سی پیج او په پیج کې دا به تکم کا سوتې به تر اوره به تر بدا کم کرکی چې دا به یو جن بل ته چې شې شي دا به شي نو دا زمنګ سره چې شې شو پرنٹ ټایټل شو بیا دغه نه علاوه د دې ته کوالټی شی دا کولې
یا مارجن هم شیور کولې لکه څنګه چې موږ په بل ځای کې ویل هډر او فوټر هم شیور کولې شیټ هم شیور کولې نو د دې ځګن نه زموږ سره شیشه کیږي او ټول سیټینګ یې چې دی غیر زموږ سره د دې ځګن نه کیږي د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي تاسو په کور کې پریکټس وکړئ چې څه مسله وه انشاءالله موږ به تاسو مطمئن کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.